السلام علیکم ګورو جوړ په خیر تاسو وکي چې جوړ او روغ بیاس او روژه به په خیر راغلی یو د سید احمد سره قسمت بورډ پلورنځي کې مو ابوټونه وو چمپلان وو چپلکی ګر شام وکتل وس د دې د کورتی دکان ته راغلی یو چې څوک دې د ځای مسول تاول محبوب شاه د دې ځای محبوب شاه مسول دې د دې ځای محبوب شاه برا وغوړ او دا د محبوب شاه کورتی پلورنځي محبوب شاه ته به وای راسه اول خوجی ملګرو ته کني ما خوجی نوم واخ سو بیا هم تخپل ملګرو ته خپل نوم نو محبوب شاه دی د نوم محبوب شاه دی او دا د دکان دی د سبب پښتنه وکړو چې دا کال ته نوی چی شراغلی دی د اختر ته خلک چی شوړي د ژمی لپاره چی شوړي په دوبی کې چی شوړي ګټ پښتنه ورسره کوو ما زرا سره سي شنو دا اختر ته مونږ چی شراوړ دي د ملګرو د شاریان د پاره دا اختر ته مونږ صدرې راوړي جی هم جان کټانا وړي جی هم کورتی راوړي جی بس مختلف شام راوړي جی دا سې شی راشکاره ک په کورتی کې یا په صدرې کې یا په جنگټانو کې چې بل ځای نه وي سر شی چې دی په ګر بازار کې نه سر مش خپل پرمشیا ډېر شان دی او دا د کوم ځای راوړي دا مش خپل په ډار جوړو د کوم ځای د په کابل کې هم جوړو په کراچي کې هم جوړو بس په دا ځای کې جوړو شش ډېر ش نو وسته مش ته او دا ملګرو ته داس شی وښکاره ک چې په دا شار کې چې ډېر در سوړ یو 15 ګراکان یو 2 ګراکان در وسوړ یمانا نه وي دا اختر ته مر وس دا نه وي جانکړ جوړ کړی دی په بازار کې نسته تراکه سید احمد او دا خمرېڅ په غیر ښکرا وستي ډېر ښه دا جانکټ کې کنه دا نو په جګه غاړه ولا دا بس مشکل یا په جانکټ کې ما وزه غدر ته ولا چې کالری شی ما نه ولیدلې نو په کندار کې په جانکټ کې کالری جانکټ دا د دې راوړې دی او ډېر ښه خوان کوي دا شی سي دا نو د دې بدن د سپیټ جوړ دی دا چې د سپیټ ځوانان واغوني به درته لا ښه خوان کوي شت دا راتوا چې دا وس شی خوشې شي دی ځین وخت بازار کې داسې شان شش شش یي زموږ واس نه پرسیر نو په دې مو واس رسیر زموږ د ملګرو دا شي چې دی د جې قیمت په داسې عام روز کې زر افغانۍ دی د روزې په خاطر د اختر په خاطر د جې قیمت ونیم سو افغانۍ دی د ونیم سو افغانۍ د روزې په خاطر د دې سره تخفیف دی د خلکو سره د دې تخفیف دی دا وملګرو جانکټ اوس به د مشته کورتی راشکاره کی په کورتی کې یو داسې رنگ راشکاره کا دا ورې زاغوندم زما نه په تراول څنګه شان دي څنګه کورتی کې رنگونه خو ډیر غلي دي یو دغه نوې رنگ پکې کې راغلي دي دا کوم راغلي خدای اوس لرني تفاوت لري سره یو دغه رنگ پکې کې راغلي دي هو دا خدای سي ته یو ګړې د مې کوینسه دا زړه ته زبر کورتی واغوندم جلات څنګه یې دا خو سم دم زوم راسه جوړ کی او ډیر ښه خوان کی شایستا کورتی ده ما در ټول سړی چې څه پیټي بیا به ښه خوان کی تاسو ځانو نه پیټ کی شبل چې در سره دی دا به ګړې زواغون دم بیا به ګورو کورتی یو واد خدای یو رنگ سپږی کی بیا وا ته رنگ لري ګر نه وی رنگونه شش شش دا یو کورتی ملګرو و اته رنگ لري دا غیر رنگونه دی ملګرو و اته رنگ دی تقریبا او ډیر ښه ستر ستر رنگونه دی دا سپه د دغه کورتیانو رنگونه چې تاسو ولیدل اوس په دې مشته صدری راشکاره کې په صدری کې څوره کم صدری لري دا جوړه صدری کالریم ستا ساده ستا نو په دا کالری کې بیا جلا رنگونه په ساده کې جلا رنگونه په جلا ټکرانه کې وخت یو شش رنگونه د ملګر تو ښکارا کې په کالرو کې کم شنه وی رنگونه راغلي نوې ډیزاینونه دا چې جس ګر ساده غاړي جي دا خمر ماسي سو رنگ پښ کې رنگونه ډیر ستا بخشي دا چې جی دا ساده جي د رنگونه جي نور به په جی کې ټکران جلام را سره ستا رقم رقم رنگونه دا ما سو سمپل زړولې جي دا د مشته دا رنگونه راوخستل او دا سمال میږي سړی نوې ملګرو چې دا دي په اصطلاح بزازي یا بازاري صدري شډه بلې جوړې جي او ښه جوړښت دی دا په نیمه ښه د دې رنگونو ستاسو د ملګرو ته یو څه نه څه بای وای چې دا وسنګ دی ارزان دی ګران دی صدري خو موږ د درنیم سو اغونو سنولې تر شپږنیم سو اغونو پرستا دا په څو دی وز د جکی ما چې دی پنځنیم سو افغانی دی درجم شستا امن کې په ما په خیاط جوړ کړی دی یوازې جوړښت په شپږ سو افغانی را کړی دی نو چې دا سې شې صدري په څلورنیم 1500 په 1500 در شپږ سو پر ورسیږي نو انسان باید ډیر خوشاله سي کالری صدري تر واخه څنګه ش ش رنگونه را واخه چې د ملګری وویني دا غره سواخه چې زه دا بل پر لاس واچوم یو ګورم کالری صدري
ډیر دغه ګردا ځوانانو رنگونه یا سپینجوریم کوله چې واغونجی وس زړه خو ځوان دی ویل مر نه دل دل زړه ځوان دی بلا هر کم دا ګوره داس رنگونه بیا ډیر ستاسو رنگونه رقم رقم ستاسو دا ونیسه کالری صدرې مر سره وکتلې ساده صدرې مر سره وکتلې کورتی مر سره ولیدلې او کالری جنکټ مر سره ولیدې وس په جنکټان کې واځي هغه کال رسته یا په جنکټان کې بيخي 15 شپاره شپنی راغلي چې هغه مزه درش کړه خو راوخه د ملګر ته وشکاره ک چې اختر ته دی باید شي شران سي څنګه شي ران سي دا چا وړ دي او دا د ګوشک سم خلاص اس ملګر ته اس کوله چې په دې کې ناتو نه واوري شش ګوشک پکښې کې دي شو خلیم جنست کیږي دا یو ماده سو دلی ما دي دلی وای وخت زره غلی ومه یو کوټ دی د دوو کوټو کار کوي هغه دا شی دی شش اوس په تاسو دغه د ښکارا کوم ملګرو یو کوټ دی و چې ور خلاص کړي ملګرو تر ښکارا ک کوټ یو دی با یو ده موږ تاسو کولای شئ د هر کالو سره مې به دا اوسه لیس ور په یو سکه دو طرفه کوټ دی ملګرو ها اوس دغه کوټ دی اسور اوس د دې خو دا غسی دا خام رنگ دی سپین د دې خو دا تی سور رنگ دی یعنی دی دوه رنگه کوټ دی یو کوټ دوه رنگه دی دوه خو بیا غوستلای شي ش دا غم راوړه تر راوړه دا څنګه شی دی دا غدا ساده دی ش ش ش خلک بیا ساده شي خوش دا غدا ساده دی و دا غدا د عام خاص اواده پار د پسرلی د پار دا غشان دی چې دوه بیس بیا خو پسرلی سدرې و دا شان لغه میج مګر دا شنا زکتی دا نغه میجی وای او و دا لان جالی لري شش دا اکثر جالی لري لا دین شدی برابر دی صدری استال لري دی بلان جالی لري دا د ملګرو دغه جالی دی دا لای دا جوړشت دا سوي دی چې د انسان ګرمي پکښ ونس ډیر ښه خبرونه مو تر دې ځای را سره وکتل نور د خبرونه پای دی مننه چې تر دا ځای را سره و سوداشان مو کته نو نو تاسو په دې کې خپل شان خوشاله سي ک کورتی رانیسی ک صدری رانیسی ک جانکټان رانیسی هر شی چې رانیسی موږ په دې شار کې تاسو ته هغه شان درښکاره کوو چې کوم شی تاسو وړ دی تاسو ته شخوندر کی تاسو تر وس لاندې تاسو کولای شئ هغه شی رانیسی مننه